دا زه چې پیدا شوی یم دا جامه چې ما اچولې زه پلار سره ښه احتیاج یم د مجبورۍ نه. زه هم خواهش لرم چې موږ هم ځان جنۍ کړم، نه کېږي موږ چاره نو نه کېږي. پلار مې ضعیف دی، مور مې ضعیف، پیدا شوه خویندې موږ. ته په ژړا ته کور ته ځم او زه چې د لباس خپل ګورم زه چې د ما ژوند کومسې تېرېږي زما ژوند دی خو مې چې پیدا شوی په دردونو کښې دی. داسې دا که دا نور هېڅ علت مې ورته نه و چې د شپې مې ګرځي نارینه د ورځې مې ګرځي، داسې اثره ده چې دا پلار سره لاړ چې خښتې واچوي زما سودا ده چې پېپې چپس په خوخته کښې کومې رانه جیګه کښې همدا ډار مې په زړه کښې چې تر څو شپه سبا کېږي دوی بېرته راځي. Thank you.